Gora açısı midarlar oğrum. Ay. Burası gel taş onun da komik gelmişti. Oğlum sen kana mı gidesin ultra ravanı mı li? Nasıl çeldi herhalde pizza da kana? Ha? Şimdi burası gel midar doğru lütfen bir pizza ravanı ise kana. Burası gel çapa mahakkane o çapa kare de. Nasıl ya? Yekin ufak otak unuydu deli. Namara bu konuda usralım bir tıkhiyal var yine ki yara. Hadi sopa da odalım o pizza ravanı istele yara. Hadi çalı kaşa varada çiğin yürü. Ha baza kana. Çarkamın yok. Arsi ke la tara khira chai kamur se kana la wa esto no khude ba gaade mein rakh ra lo aur nur nahi kana ab sara sine khwa da smart ev gur kara ram kara o gala a sa shu gaade gaade se shu Ele kay sahana. Kher polis war khatar ho. Das chale, galla mani khun munte re. Bala ora sirana mota sagal pad ko. Us midal da gaadi udro la das ma de mikulu. Gaadi na pahawa ko. Asara na kasra nisu. Da khude zalim adi zamani lo gora ta usa pore glo pasi garji ki. Nan sabah khude se zamana da khala gaadu ki tracker lagai. Ya khuda pa ga sharmul ma ko de tare mil tare pa ki na gora za gaadi pas gorzu. Da bashi nan sabah khude zalim adi se zamana da khpal gaadi ki tracker ho lago par kul pakistan ki chi takhpal gaadi charta gore kana. Inzu minute ki ba takhpal gaadi paida ke. Aga singa دل تک یو کس افس کول کړه دا راځي چې وسره ملو د کوم په ډیټیل کې بده کوی کی نه را ها راځه ور دي ځش دا غاړه پیدا کو خا کنه اله کنه مال خو مخکې مزه کنه تا ته به شه مخ شه افس ور شه افرا پسی السلام علیکم بھائی دا چل لے کنه چا ولې نو موټر سایکل تاسو کولو دا غاړي چا غانې دي غاړې مال چا غاړي ما سره باندې شو غاړې پارام اور صبر څه مسله ده یره جان مسله ده ته زما د مرګره په دبن یو غله مختشه ده کله ته موبایل پټي او کله ته سلندرې پټي هغه کوي ته اسی موړی وړیو اوس ته نه یو موټر سایکل او یو غاډې پټ کړلو سړی لګي او خودکشي کوله ما ورته خودکشي مکو راز زما یو مرګره ده هغه سره به دې ملو کما او هو یا دا وتا سړی ورته نقصان شو دا کتا سلک پہلا راغلی وای تاسو د ګاډي کې ټریکر لګولې او دا به ایزیلی فاین شو دا وګوره موږ سره ټریکینګ ډیوایسز دي دا موږ ګاډي کې فټ کو او دا ایزیلی تاسو خپل ګاډي ټریک کولې شي یا خپل موبایل لاته سپتا لګې دی شي چې ما ګاډي دې ټایم چرته ده تاسو یو میش پر لایف هیسټریم چې کولې شي یو میش کې تاسو ګاډي چرته چرته لاړ دی خپل موبایل نه تاسو یو منټ کې ګاډي انجن موف کولې شي تاسو خپل ریډي سم تاسو کې پېښې جيرا نو خار نه بهر وځي تاسو ته میسج راشي تاسو خپل ګاډي اف کولم شي دا ټولر سي دي دا موږ کمپلیٹ ہے دادا سو کتے ہے دادا سو ریڈ کئی دی کہ ہر یوسیس تاس تا اویلیبل لیتا سو آل پاکستان آن لائن آرڈر ہم کولے شے او دا دا ٹریکر دے تاس مخا مخکاری پر جسٹ 10 15 منٹ کے تاس تمون دا فٹ کو او دا ہر یوسر بس تاس تا اویلیبل لیتا والا خبر ہے کہ ریوز تا خودی چبی بنے سو سو کم یارا دا چا بہنے خود سے بیکار نہیں دی کنا دا خود دا بورا دا چا بہنے چرتے تلی رغلی کو نہیں دی کنا چھ دے تا پنی وی گاڑی کی ٹریکر والا گئی او کم غل چستا گاڑی پٹ کڑی زور گاڑی جسنا دا نو گاڑی پٹ کی او دا غل مگر ٹینگ کو نو خو اغب بس تا ٹریکر انسٹال شو میکینک تو بالکل سیٹ ہے مخبل چیک کو بس اس تا تو موبائل کر سے پتہ لگی چکم جے کے دگار ٹینشن مخلص ان دی اپلیکیشن مال معلوم بنا ہاں بنم دے والا شی دس چلے کمل ملو تو شمتا والا شی نمبر لدر کوم رکھاڑی وسا دا بس مزے کما ہاں میرا میرا پانی پوشالو ہر جے کے خبر غم بس دس کر دے کنا غلطی مکھ تے پزور ادرو اس پہ لاٹ شو لگ بس سو کرو کنا ما تو پتہ شی دا غلط زمون پیچا کئی او پیچا سارا سارا بے کنا مون پیچی کو اغشتا گاڑی بے اغشتا کاؤ سی رے کنا خبر دی سیدہ اول واتا یو شٹنگ شٹنگ سکو بے غم اوزا اللہ چھے بازا چھو بے ارزو اول وقت شتنگ شتنگ وست کو بنور گپ پا بیالا گو ولم لولا چی دست چل دیکن نا پس ورزو اوی غل را رسیدو والا دی ما تا پانی زمین پیچه بغا کئی کنا دست کار کو شتنگ شتنگ را وقت دلتا و تغیب دی لما وسا اوی
ګاډه خو پټ کو نو پټ کو نو څه کې داله وا او شدا خو ما هیرو ها لا سی کار کو هغه اپلیکیشن ور پسې رو باسو دا ورا ګاډه روان دي نقشه کې خو ښه ښه او ډیم سر ته روان ډیم سر ته باندې کو پسې باندې صبر کو موټر څنګه باندې وسو زو راځه آیا پاک ایزا خان لپراډ اوور کې دا ګاډه خو دم مزر خراب شوستې پوي کوم نه ستا دعا قبول شو لګر خوشا هغه څنګه دا څه چل دي ما ته پتا وا چې زه به دا غلطی کوم ټریکر مې دا پسې لګولم پلاکشا کې می ګیر کړی دا څه چل دی د څه کار دی کنه چې د بریتو نه دی جار کوم تا خو زمون په دولت باندې مزي وکړلی تو خو زمون په خوله نه اسی او دا څه چل دی دا مانه بی ام دبليو پراډو پریمو او اکسلای جلای او ویټس دا ټول غړي نه پټ کړی دي لخشا والله که خوشم ته چې موټر سایکل او اه هوندا کې خنش وکنا والله که لخشم رحم کې دی کا رضا Oh,